انګور خواږه دي کنه ماچا خی خیر خیریت دی کاشی پیتم خی پس کلاس دا وګورې جی مونږ راغلی یو نن په چکر باندې ملکن ډیری ته ملکن تری ته رښتیا جبن هایډرو پاور کمپلیکس امجی دم راغلی هغه را روان دی چتونیم دی چتونی او دا تاسو دا نظاره وګورې جی دا مونږ غاړه ما هغه ولاړ دی که تاسو تخکاری او دلته ګوړې ټماټر هم کیږي ښا او دا وګورې جی دا غرونه وګورئ دا نظاری وګورئ باچا وکاس مسعود کاشف امجد دا پکې زه